السلام علیکم مرګرو موږ سره ناستا حاجی محمد الله سے د ویډیو پر اوږر اسکیپ نه کې تر چاته چې هر قسم تکلیف وي د پریان وي د مرګي وي د هر قسم جنات وي څه قسم تکلیف وي انشاءالله حاجی محمد الله سے زه خپل او تر غلط او چاته چې هر قسم تکلیف وي انشاءالله د الله په فضل سره تاسو به ټیک شي او محمد الله سے السلام علیکم تاسو ته زمانه شکریا بر تاسو دلته معمول ولیدو انشاءالله موږ د جنات ول علاج کوو د الله په فضل سره چې د جناتو هر څومره غټه مسله وي الله په حکم سره هغه که د جادو ولي او که د جنات ولي د جناتو وله مسله موږ الله په فضل سره په یو ځل سره ختموو او که د چا د مرګو وله مسله وي مرګي پرې راځي هغه جټکې راځي اکثر دا خلک ډاکټرانو باندې ګرځي سایکاټریک مسله وو نو هغه موږ درې ځلې ځان ته راغواړو د الله په فضل سره درې ځلې سره به دغه مسله د مرګو وله ختمېږي حاجی صاحب کوم خبر یا وته ته کوم کس سوال دی نو بس خبره دا چې زیاتر خلک چې کوم دي ډاکټرانو باندې ګرځي د ډاکټرانو موږ څه دشمنان نه دي خدای کې تقریبا چې زر کسان په هزارو کې تقریبا د نه نیم سو کسان چې کوم د جنات ولا شکایت کوي جنات صرف موږ هغه شی نه ته یو چې مطلب په چا باندې پیریان نه شو موږ د جنات نه جنات نه جنات داندې جنات تقریبا مې دې ته چا مسله وي هغه ډاکټرانو باندې وګرځيږي هغه نه ټیکیږي د جناتو مسله وي زیاتر څوک د اوبس خوري یا ټیکاله خوري هغه بیا واپس الټه کوي اندسکوپي بین کړي هغه بیا هم ډاکټر سره نه کلیر کېږي دا د جناتو مسله او زیاتر بواسیرونو دغو نه چې کوم دی جناتو نه لګېږي ډېرې مختلف مسلې دي د چای وینه کمیږي هغه هم د جناتو مسلې دي زیاتر د ګردو صفایه خلک وي د ډایلیسیس بار بار کوي هغه ډایلیسیس مطلب دونو کمپلیټ کیږي نخې کیږي دا ټول د جناتو مسلې ان شاء الله چې جناتو چا مسلې دي الله په فضل سره موږ ورته کار کوو او الله به صحت ورکوي خدای دې سه خبر تاسو استاد یې کا حاجی محمود الله سه تاسو له موږ ډیر شکریا ده کوم تاسو موږ ته ډیر ټایم ورکړي ډیر مننه تاسو